زور مستی تا موندای مستی ماستړیا وې پسر را مرخ می ژوندون دای مستی ماستړیا وې د زړګي زور مستی تا موندای مستی ماستړیا وې پسر را مرخ می ژوندون دای مستی ماستړیا وې پسر را مرخ می ژوندون دای مستی ماستړیا وې پستر گیک شی غاڑے جے کمان شیرینی شیرینی سختا میں یود جے کمان شیرینی تل میں پستر گیک شی غاڑے جے کمان شیرینی شیرینی سختا میں یود جے کمان شیرینی دانن بایان میں پمائی دون دائی مستی ماستڑیا وے دے زڑگی زر مستی تامون دائی مستی ماستڑیا وے Yeah. شوی تیر وقتی نغوڑی زمین دے کلی دے گودر دیدانی نغوڑی گرونے دے مو دے تو تیر شوی تیر وقتی نغوڑی ظالم راکیب میں اپلا تندائی مستی ماستڑیا وے دے زڑگی زرمستی تا موندائی مستی ماستڑیا وے پسر را ملک شے میں جواندون دائی مستی ماستڑیا وے باندی باندی لالائی روالی دایا پہر مایان دے نتا میس پر لائی روالی یا میں پو خوب شیخ پر باندی باندی لالائی روالی دایا دس مول پشنا اسمون دائی مستی ماستڑیا وے دے زڑگی زرمستی تامون دائی مستی ماستڑیا وے پسر را ملک شے میں جواندون دائی مستی ماستڑیا وے Yeah. پشنل گاڑی نڑانگے پانگے جن کے ڈیرے گرزی دی پشتانے پیغلے قومی ناکشے سار تیرے گرزی پشنل گاڑی نڑانگے پانگے جن کے ڈیرے گرزی دی پشتانے پیغلے قومی ناکشے سار تیرے گرزی منصور مالانگے پتا ہوندائی مستی ماستڑیا وے دے زڑگی زرمستی تا موندائی مستی ماستڑیا وے ماستڑیا وے پسر را ملک شے میں جواندون دائی مستی ماستڑیا وے پسر را ملک شے میں جواندون دائی مستی ماستڑیا وے
واغ د سپرلی زیړ مزدیګار مته ګرګورې رورا واغ د سپرلی زیړ مزدیګار مته ګرګورې رورا میاس پروانا نا لیسای خواجه سندرې رورا زمونږ د دکان پتا یاد لارې ایچ ڈی موبایل زون گلشن هادی کراچی پروپرایټر نیاز پروانا موبایل نمبر 0340 360 993